زل بیا خره غلاسته فرکلای قدر منو هیوادوالو مننه کوم له تاسو ټول ګلونو هیوادوالو چې لاتنیمو لونیمو نه په بخانه سره ژوندون ساره د ژوندون نړیوال رادیو ټلویزیون سره یاس وسام په خبرونه کې د تل په سیر زمګ دی ورسپانو برخه ده سیرت صاحب هم راغله استودیو ته غواړي چې تاسو د ورسپانو برخه وړاندې کی سیرت صاحب سره مشي په خیر راغله سهار د نیکمرغه ورسپانو کې تازه مسائل څه دي ډیره مننه سهار سلام تاسو ته د ژوندون ټلویزیون قدر منو لیدونکو ته هیله ده تاسو هم سهار خیر پیل کړی وي ورسپانو کې تازه مسائل په پروان کې د البیرونو پوهنتون په استادانو باندې برید شوی و چاودنه شوی په کاستر موټر باندې د کورنیو چارو وزارت وایي چې په دغه چاودنه کې څلور تنه وژل شوي او یولس نور ټپیان دي دا په دنیا ورځپاڼه کې لومړی خبر و بل خبر په دنیا ورځپاڼه کې د امریکا ولسمشر جو بایډن وایي چې د تیر په پرتله افغانستان ته زیاته پوځي بودیجه ټاکلې ده د امریکا د متحده ایالاتو ولسمشر جو بایډن د امریکا د 2022 دفاعي سیستم یا دفاعي بودیجې لپاره طرحه تصویب کړې وه چې کانګرس ته یې ولیږله په دې کې 3.3 میلیارد د افغانستان د امنیتي او دفاعي ځواکونو لپاره ځانګړی کوي چې 300 میلیونه ډالره زیاتوالی ښیي په دنیا ورځپاڼه کې بل خبر دا و چې ولسمشر غني له حمید کرزي سره کتلي دي په ارګ کې ولسمشري ماڼۍ وایي چې په ارګ کې ولسمشر غني د ملي اجماع د جوړېدو په تړاو باندې له حمید کرزي سره د افغان سولې په تړاو هم خبرې کړې دي دوی وایي چې دغه لیدنې به دوام لري او د ملي اجماع د رامنځته کېدو په تړاو به دوی هڅې کوي همداراز بل خبر په هیواد کې پرون د روغتیا وزارت اعلان وکړ او همداراز د پوهنې وزارت چې د کرونا وایروس د خبرېدو د درېمې صفې د خبرېدو لپاره په 14 ولایتونو کې د کابل په ګډون په 14 ولایتونو کې ښوونځي او پوهنتونونه بند کړي دي د دوو اونیو لپاره نو دا پرون خبر و چې د کووید-19 ناروغۍ د مخنیوي لپاره چارواکو دا پرېکړه وکړه په مسیر ورځپاڼه کې خبر دی چې د کرنې وزارت وایي په هیواد کې د شړشمو د تیلو کلني تولیدات 1298 ټنو ته رسېدلي دي د کرنې وزارت چارواکي وایي چې دغه شړشم یې په 1450 جریبه جریبه ځمکه کې کرل شوي وو چې دومره حاصلات یې ورکړي دي همداراز بل خبر جو بایدن وایي چې القاعده او داعش له دې وروسته افغانستان څخه امریکا ته ګواښ نشي پیښولی د امریکا ولسمشر جو بایدن په تازه څرګندونو کې ویلي چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته به هم په افغانستان کې دوی داعش ډله او طالبان څاري هغه ویلي چې دا ځل به افغانستان کې داعش او البته ټول هغه تمرکز په داعش ده چې داعش به ونشي کولی چې له افغانستانه دوی ته احتمالي او یا جدي ګواښ په مسیر ورځپاڼه کې بل وروستۍ خبر دا ده چې عبدالله وایي د سولې په پروسه کې به تیر لاسته راوړنې خوندي وي افغانان به تیر تنه ورګرځي د مصالحې عالي شورا عبدالله مشر عبدالله ویلي چې د سولې په روان بهیر کې به د افغانانو تیر لاسته راوړنې خوندي وي دی وایي چې د ښځو حقوق به ته به هم دوی پاملرنه کوي هغه په سپیدار ماڼۍ کې د افغان مرکچي پلاوي ښځینه غړو سره کتلي وو یو شمېر ښځینه او مدني فعالانو سره کتلي وو دا خبره یې کړې وه په مسیر ورځپاڼه کې وروستي خبرونه همدومره اوس وروستی خبر په 8 صبح کې ده چې حمدالله موحد څرګندونې دي چې پاکستان په اړه باندې د څه موده وړاندې په اختر کې څرګندونې کړې وې چې د پاکستاني چارواکو غبرګونې هم راپارولی ده نو پاکستاني چارواکو اوس ویلي چې منګه حمدالله موحب په رسمي هغو کې دوی سره هېڅ اړیکې نه پالو نو حمدالله موحب بیا وایي چې که پاکستان له موږ سره اړیکې پرې کړي دا نو زموږ په هغه باندې هېڅ تاثیر نه لري او دوی بې له هغې هم له افغانستان سره سمې اړیکې نه پالي حمدالله موحب وایي چې که چېرته دوی له وسلوالو ډلو ملاتړ نه لاس واخلي او د دې پر ځای چې له افغانستان سره مرسته وکړي افغانستان سره اړیکې وپالي نو وسلوالو ډلو او د غیر مسؤولو وسلوالو ډلو په شمول د طالبانو لاس پر سر شي نو دا هغه روسي مسایل چې په ورځپاڼو کې راغلي وو قدرمنو لیدونکو
په ورسپانو کې تازه ورستی مسایل هم دومره اوس ورزو د ژوندون سهار سټډیو ته پاتې خپرونه زمونږ له همکارۍ سره مه هېروئ. تاسې په پاک رسټورانټ کې چارې ولرئ. مننه کول خپل ګران همکار سیریات صاحب نه چې د ورسپانو برخه یې تاسو ته وړاندې کړه. قدر ملدونکو خپرونې په شروع کې زما اگر چې موږ همیشه د بریدونو سره مخ یو، همیشه د انفجار او انتحار سره مخ یو، همیشه ګورو چې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې موږ داسې کدرونه د لاسه ورکوو چې په واقعي ډول دغه هیواد ورته اړتیا لري، موږ او تاسو ورته اړتیا لرو، د هغه غم ځپلی دردېدلی ولس ورته اړتیا لري. د پرونۍ پېښې په تړاو چې د البیرونی پوهنتون پر استادانو شوې، په واقعي ډول دا یو زړه بوږنوونکې پېښه ده، یوه داسې پېښه ده چې موږ هغوی چې د علم د معرف شمې بلوي، هغوی چې همیشه دغه برخه روښانه ساتلې ده او هڅه یې دا وي چې ځوان نسل وروزي تر څو خپل هیواد ته خدمت وکړي. خو بدبختانه به وایو چې موږ هم د دولتي چارواکو نه دا زده کړي دي چې وایو چې تسلیت دی، ووایو چې تسلیت دی وي د هغوی کورنیو ته چې کوم استادانو چې پکې خپل ژوند د لاسه ورکړی، موږ هغوی ته د جنت فردوس غوښتونکي یو، او هغوی چې ټپیان دي د عجل شفا غوښتونکي ورته یو. خو راګوزو دې ته چې په تعلیمي مرکزونو باندې برید، په استادانو باندې برید، دا هغه څه دي چې د دغه ټولنې روان نسل د تیارو سره مخ کولی سي، په دغه هیواد کې د تیارو ټغر خورولی سي. خو بیا هم یوه یادونه هم دا وي چې ولې امنیت نشته دی، ولې د استادانو، ولې د مدني فعالانو، ولې د ژورنالستانو، ولې د هغو ځوانانو چې کدرونه دي امنیت نه ساتل کیږي، امنیت ورته نه نیول کیږي. بیا وسلوالو ډلو نه زموږ خواهش هم دا دی چې د دوی همیشه موخه اهداف هغه کسان دي چې هغه بې ضرره خلک دي، لکه ژورنالستان، لکه مدني فعالان، لکه د پوهنتون استادان. دا هغه کسان دي چې په واقعي ډول د دغې ټولنې خدمتګاران دي او هیڅ چاته زیان نه ده رسولی، نه یې حکومت ته زیان رسولی، نه یې هم وسلوالو ډلو ته زیان رسولی دی. خو داسې کړنې ترسره کول او په هیواد کې داسې کړنې په واقعي ډول د اندېښنې وړ دي. خو موږ به دومره ووایو چې خدای دې وکړي چې زموږ دولتي مسؤلین او زموږ چارواکي چې د امنیت په برخه کې دوی ته مسؤلیتونه ورګرځي، دوی خپل امنیتي پلانونو باندې کار وکړي او په راروان کې د داسې پېښو شاهدان نه اوسو. اوس هم په خپرونه کې بلې برخې ته داخل شوي یو. بله برخه ځانګړې شوې ده د ځوانانو ستونزو ته په ټولنه کې. د خپرونې په شروع کې ما تاسو ته ویل چې موږ سره به فعاله ځوان په خپرونه کې حضور پیدا کوي، د ځوانانو په ستونزو باندې به غږیږو، د ځوانانو په مسؤلیتونو به غږیږو. تاسو تر ډیره لیدلې دي زموږ په هیواد کې ډیری ځوانان له ستونزو سره مخ دي. غټه او ستونزه چې ده هغه دوی ته چې ورګرځي هغه د بیکاري ستونزه ده چې ځوانان ورسره لاس او ګریوان دي. تاسو ګورئ چې بهرنیو هیوادونو ته د قاچاقي لارو ورځي، دوی د پوهنتون سند هم لري خو بیا هم دوی ته په دولتي او غیر دولتي ادارو کې دنده نه پیدا کیږي. یو عالم نورې ستونزې دي، ګڼ ځوانان مو په مخدره توکو باندې اخته دي، دې ته ورته ډیری ځوانان مو همداسې بې مسؤلیته ګرځي. راګرځو به د ځوانانو ستونزو، مشکلاتو ته او مسؤلیتونو ته. موږ سره د بحث لپاره په خپرونه کې محمد پردیس مردان په خپرونه کې میلمه دی، فعاله ځوان دی. له دوی سره به خبرې اترې لرو. څو دقیقې به د خپرونې نورې پاتې وي، بیا به د خپرونه هم له دوی سره پای ته رسوو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. ستړي مشئ، په خیر راغلی، سهار مو نیکمرغه. ډېره زیاته مننه. زما خپل سلامونه نیکېلي تاسو ته او د ژوندون نړیوال ټلویزیون ټولو کتونکو ته، په دې هیله چې جوړ او روغ به راته وي. کور ودان، سلامت سي مردان صاحب چې خپرونې ته مو حضور پیدا کړ او په خپرونه کې مو برخه واخیستله. راګرځو د ځوانانو ستونزو ته، هغه ستونزې چې ستاسو له نظره ځوانانو سره مخ دي. چونچې تاسو خپله ځوان یاستئ، د ځوانانو سره ناسته ولاړه لرئ، د هغوی سره ګرځئ، تګ راتګ ورسره لرئ. ډیری ستونزې چې ځوانان په هیواد کې ورسره مخ دي، تاسو سره به یادونې سوي وي، ځوانانو به یادې کړي وي. هغه همدا ستونزې چې زموږ په هیواد کې ځوانانو سره مخ دي، کلک څه پرې رڼا واچوئ. ډیره مننه. که چیرې موږ تیر تاریخ ته وګورو، د افغانستان تیرو تجربو ته وګورو، په تیرو څلورو لسیزو کې افغان ټولنې د جنگ او جګړې له امله نه تنها په افغانیا په سیاسي او اجتماعي او اقتصادي ډګر کې، بلکې دوی ستره پانګه ځوانان هم د لاسه ورکړل. کرا شو دې ته په افغان ټولنه کې
د نفوس لمخې یعنی افغانستان کې چې کوم نفوس ده 15-15 سلنه پکې ځوانان دي بالکل بالکل چې د دوی عمرونه د 15 سنه تر 25 کلونو پورې دي یعنی هغه اسانتیاوې هغه فرصتونه هغه ضرورتونه چې په نورو ټولنو کې په نورو هیوادونو کې د ځوانانو دپاره شتون لري د ځوانانو دپاره آمده دي اما په افغان ټولنه کې دغه نشته دا اسانتیاوې خو ورته نشته د کاري فرصتونه خو ورته نشته نشته الله چې حتی چې نور ستونزې هم دوی ورسره لاسه او ګریوان دي د افغان ټولنې ځوانانو لپاره کومې ستونزې چې ماته معلومې دي او ما خپله لیدلې دي نه تنها په سیاسي او اقتصادي ستونزې دوی لري بلکې دوی په مخدره موادو باندې اخته دي روغ دي پرې د تعلیم او زده کړو سره سره دوی بیکاره دي وزګار دي او دوی مجبور کیږي چې د قاچاقي د لارو بهرنیو هیوادونو ته کډوال شي کډوالي وکړي همدارنګه د امنیتي حالات دی چې اوس په دې وروستیو کې خو بیخي که تاسو خپله ووینئ شاهدان یاستئ چې په دې وروستیو څو میاشتو کې امنیتي حالات بیخي د ګواښ سره مخ دی او امنیتي حالات خرابوالی د هغه موارد دي چې ځوانان یې د ګڼ شمېر ستونزو سره مخامخ کړي بلکل بلکل مردان صاحب راځو دې ته تاسو خپله یو ځوان یاستئ ګرځېدلی یاستئ ما مخکې مې یادونه وکړله په خپلو خبرو کې کله چې ځوانانو سره کښېنئ کله چې د ستونزو یادونه کوي همدا ستونزې د دوی څه وي ځکه کله چې زه چې مثلا د نجونو سره کښېنم هغوی چې په کومه برخه کې ستونزې لري له ما سره شریکوي یا د نظر تبادله سره کوو یا مشوره اخلو تاسو ځوانان چې کله کښېنئ هغه طبعاً درته معلومیږي چې یو ځوان د کومه ستونزو سره بیا مخ ده همدا ستونزې چې دوی ورسره لاس او ګریوان دي د څه نه یادونه کوي بلکل ما مخکې یادونه وکړله زه چې خپله د ځوانانو سره کښېنم زه خپله 4م صنف زکړیال یم د پوهنتون نو یوازینۍ ستونزه د ځوانانو په هیواد کې بیکاري ده ما دلته مخکې یو هغه وکتله فیسبوک کې مې یو صفحه وکتله چې 8 میلیونه ځوانان په افغانستان کې بیکاره دي وزګار دي نو یوازینۍ ستونزه د ځوانانو زما په نظر بیکاري ده او تر څنګ اقتصادي ستونزې دي د ځوانانو چې دوی نشي کولی چې خپلو زده کړو ته دوام ورکړي او همدارنګه بله ستونزه د دوی دا ده چې دوی ته د زده کړې اسانتیاوې نه دي برابرې په ډېرو محدودو ساحو کې دوی لپاره د زده کړو اسانتیاوې برابرې دي نو زما په نظر د حکومت نه لومړۍ غوښتنه همدا ده چې د ځوانانو لپاره د زده کړې اسانتیاوې برابره کړي او دوی ته په دولتي ادارو او په خصوصي سکتور کې دوی په دندو وګمارل شي ځکه د ځوانانو وړتیاوې موږ لیدلې دي په دولتي اداراتو کې همداسې په خصوصي سکتور کې موږ د ځوانانو هغه موږ لیدلې چې دوی تر کومه ځایه وړتیا لري کار یې موږ لیدلی دی حتی په سیاسي ډګر کې هم د ځوانانو وړتیاوې موږ لیدلې دي او په ډېرې اسانۍ سره یې د خپل ولس خدمت کړی دی او مراجعینو ته یې کار کړی دی د خپل ولس لپاره بلکل راځو د اطلاعاتو کلتور وزارت په چوکاټ کې بیا موږ د ځوانانو معینیت لرو چې دوی د ځوانانو دپاره فعالیت کوي دوی د ځوانانو دپاره هڅه کوي چې کار وکړي یا د ځوانانو دپاره د زده کړو یا د ته په بېلابېلو برخو کې دغه معینیت ته ورګرځي چې دوی باید کار وکړي په واقعي ډول دغه معینیت چې د ځوانانو دپاره ځانګړی شوی دی کار یې ورته کړی نه ده کړی تاسو د دوی د فعالیتونو نه راضي یاستئ نه یې راضي یاست زما په نظر یو څه کار شوی دی د اطلاعاتو کلتور وزارت د خوانه او همدارول د ځینو رسنیو له خوانه چې دوی د ځوانانو د اصلاح دپاره ځینې پروګرامونه لري ځینې خپرونې لري اما دومره کار نه دی شوی لکه څنګه چې اوس مهال ورته افغان ټولنه ضرورت لري افغان ځوانان ورته ضرورت لري ما مخکې هم یادونه وکړله یوه ټولنه هغه وخت پرمختګ کوي هغه وخت پرمخ ځي چې په هغه ټولنه کې لوستي کسان زیات وي نو دغه لوستي کسان کولی شي چې هغه ټولنه د بدبختیو څخه وژغوري اما که چیرې موږ وګورو باید زیات کار وشي ورته ځکه ځوانان دي چې د یوې ټولنې د پرمختګ سبب ګرځي نو دومره کار نه دی شوی زما په نظر راځو مردان صاحب دې ته چې
وګورو مثلا په د سول په چارو کې د ځوانانو نظریه اخیستل، ځکه د سول پروسه چې روانه وه دې ته ورته نورې مهم مسایل دي چې په هیواد کې په لاره چول کېږي. باید په بخښنې سره قدرمنو هیوادوالو، زما ستونی لږ څه خراب شو چې په دې کې ځوانانو ته پاملرنه نه کېږي. حکومت تر اوسه پورې څومره ځوانانو ته پاملرنه کړې ده؟ په واقعي ډول لکه نور بهرنیو هیوادونو کې چې موږ وګورو، هغوی په ځوانانو باندې ډېره سرمایه ګذاري کوي، هغوی د ځوانانو په تعلیم باندې، د ځوانانو په زده کړو باندې، د ځوانانو په مسولیتونو باندې، تر څو وکولی شي چې خپله هغه ځوان نیرونه استفاده وکړي او خپل هیواد ته پرمختګ ورکړي. زموږ په هیواد کې دغه ټکي ته څومره پاملرنه شوې ده؟ زما په شخصي نظر باندې که چیرې زه یو عمومي خبره وکړم، هغه داسې ده چې د ډېره پړه پر حکومت باندې نه اچو، ځکه خپل ځوانانو ته پکار ده چې مدني ټولنې جوړې کړي، پرمختګونه وکړي، ځکه مدني ټولنې هغه څه دي چې د یوې ټولنې ستونزې پکې ښکاره کېږي. همدا ډول ځوانانو ته پکار ده مخکې مې یادونه مدني ټولنې جوړې کړي چې په هغه کې مثال ځینې ستونزې زموږ استاد په هیواد کې شته دي، په دولتي اداراتو کې فساد دی، ناوړه دودونه دي، همدا ډول د دوی پر وړاندې باندې باید مبارزه وکړي. نو حکومت کار کړی هم دی، اما ستونزې دي، ځکه یوازینۍ ستونزه ما مخکې وویل چې ناامني، د دې ستونزه دا غټه ستونزه ده، ناامني چې حکومت نشي کولی په پراخه پیمانه باندې دوی خپل فعالیتونه د ځوانانو په برخه کې وکړي. اوس په دې وروستیو کې که چیرې تاسو وګورئ، نو زموږ استاسې خبریالان، همدا ډول مدني فعالان په هدفي وژنو کې ووژل شول. نو حکومت څه کار کړی دی؟ اما دومره کار یې نه دی کړی چې راګرځو د ځوانانو مسؤلیت ته. یو ټولنه په ځوان باندې ولاړه ده، یو هیواد په یو ځوان باندې ولاړ دی. ولې چې موږ ګورو زموږ ځینې ډیرای وګورو، انفجار او انتحار دی چې په هغه کې ځوانان خپل ژوند د لاسه ورکوي. بیا ډیری بهرنیو هیوادونو ته ځي، د قاچاق د لارې نه، یا ایران ته ځي، یا ترکیې ته ځي، یا هم د دغو هیوادونو نه په استفادې سره نور اروپایي هیوادونو ته. دوی غواړي چې د قاچاقو د لارې نه لاړ شي. کله چې یو ځوان نیرو، کله چې یو ځوان فکر، کله چې یو ځوان انګیزه د هیواد نه غواړي بهر ولاړه سي، د هغه هیواد په سیاسي او اقتصادي اوضاع باندې به څه تاثیرات ولري؟ بلکل، د ځوانانو مسؤلیتونه موږ په لومړي سر کې په دوو برخو باندې ویشو. یو د یو ځوان شخصي مسؤلیتونه دي، او بل د ځوان د هیواد په تړاو مسؤلیتونه دي. د ځوان شخصي مسؤلیت زده کړې دي، د یوې موضوع ټاکل او مبارزه ورسره کول دي، همدا ډول د ژوند په چارې مدیریت کول دي، چې یو ځوان څنګه د خپل ژوند چارې مدیریت کړي، خپلې کورنۍ نارینه او ښځینه ته زده کړو ته وهڅوي، او همدا ډول خپله او کورنۍ په ملي روحیه باندې سنبال کړي. نو تاسو مخکې وویل چې ځوانان کډوال کېږي، نو ما مخکې په خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې په زموږ استاسې په ټولنه کې بیکاري دا غټ لامل د دې کېږي چې ځوانان دې کډوال شي، ځکه ما مخکې وویل 8 میلیونه ځوانان چې په یو هیواد کې بیکاره وي او په خپل هیواد کې ورته دندې نه وي، نو هغوی مجبوره دي چې پردیو هیوادونو ته ورشي، اولته د مسافرۍ شپې ورځې ترسره کړي. راځمه د ځوان هیواد په تړاو مسؤلیتونه، چې یو ځوان باید د هیواد په تړاو کوم مسؤلیتونه ولري. ملي ګټو ته ژمنتیا ده د ځوان، او همدارنګه د هیواد او خلکو سره مینه کول دي. د ټولنې سمون لپاره په ملي روحیه باندې پوهه ترلاسه کول دي د یو ځوان لپاره. د یو ښه ځوان یو مسؤلیت دا دی چې متمدنې نړۍ سره اشنا وي، او د یو بل زغمل، د زړه د زاړه کلتور ساتنه ده، او نوي کلتور ته ښه راغلاست. دا د یو ځوان د هیواد په تړاو مسؤلیتونو کې موږ شمارلی شو. ځوانانو به تر ډیره چې دوی خپلو مسؤلیتونو ته متوجه سي، تاسو راته دا ووایاست چې ځوانان په واقعي ډول چې هغه مسؤلیت چې دوی ته ورګرځي دوی ادا کړی دی؟ زما په نظر باندې دومره نه دی ادا کړی، ځکه نن سبا ځوانان ما مخکې وویل چې دوی هغه د دوی شخصي مسؤلیتونه چې دي زده کړې دي، د موخې ټاکل دي،
نن سبا زیاتره ځوانان زه خپله وینمه چې دوی زده کړې کوي، اما په کوم ډول چې په کار ده په هغه ډول باندې دوی زده کړې نه کوي. اما زیاتره ځوانان شته دي واقعا هم چې هغوی خپل مسؤلیت ادا کړی دی او کوشش د همدې کوي چې ادا یې کړي، اما ټولنه د دې تقاضا نه کوي چې یو ځوان دې په پراخه سطحه باندې هغه خپل فعالیتونه وکړي چې دغه خپل مسؤلیت ادا کړي. ډېره زیاته مننه کور ودان سلامت اوسئ فردي صاحب چې خپرونې ته راغلئ. قدرمندونکو، له تاسو ټولو هېوادوالو هم نړۍ مننه کوو چې د نن ورځې په خپرونه کې مو زما ملتیا وکړله. اوس هم د ګلالۍ ماشومانو دپاره د کارتون برخه ده، ماته اجازت راکړئ تاسو په لویه سپېسلي راپسپارم. ستاسو د پاتې ورځ نیکمرغه وي، تاسو ته په ټولو چارو کې بریالي اوسئ.